بسم الله الرحمن الرحيم. وعن إياس بن عبد الله بن أبي ذباب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إياس بن عبد الله بن أبي ذباب رضي الله عنه فرمائے چې رسول الله فرمایل دا الله رب العالمین د وینځ مو وحی زنانه مراد کنه دا مو وحی نبی علیہ السلام منع وکړه. عمر راغی د الله پیغمبره تاسو د زنانو د وهلو نه منع وکړه نو زنانه زړورې شوې نو هغې وایي اوس خو په قسم وهل نشته وهل ټکول نشته چې بس هغې هغه پښتانه متل کوي خپې پرېښودې او په سر روانې شي. نبي علیه السلام یې ځکه لږې لږې وهئ اجازت یې ورکړه نو بس د سړو خو ته زړونه ډک شوي چې اجازت یې ورکړه چې لاړ ښې وډبوئ او چې سحر شه د سحر د رسول الله دروازې ته بې شماره زنانه ولاړې هغې شکایت کوي ډېره چې بس که نه پرون تاسو اجازت سړو له ورکړی دی نو هغې پرون بس د ډانګي نه بغیر بل څه کار نه دی. نبي صلی الله علیه وسلم فرمایل چې پورا د الله بندګانو به یې بیان وکړو وایي زما کور ته ډېرې زنانه راغلي وي د خاوندانو شکایتونه یې کول. نبی علیہ السلام دغه خلق غوره نه دي دغه خلق غوره نه دي یعنې مطلب دا دی چې د دوی سره نیکي پکار دی. شریعت په حدودو کې دننه اوسېدل پکار دي د شریعت د حدودو نه به بهر کېږي نه. نو فرمایي وعن ایاس بن عبد الله بن ابي ذباب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دیوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لا تضربوا اماء الله موحد الله وینځي ان زنانه موحد منه وکړه نو البته زنانو قران شروع چې موال خو پکې نشته ته نبی علیہ السلام منه کړی دا چې نبی صلی الله علیه وسلم برسنه منه وکړه نو صحابه بیا غنه کول. فجاء عمر راغی رسول الله رضی الله عنه الى رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام ته فقال وی فرمایل زائرنا النساء على ازواجهن زړور شوي زنانا په خپل خاوندانو باندې چې تاسو د وهلو نه منع وکړه نو هغې زړور شوي. فرخص فی ضربهن نبی علیہ السلام رخصت ورکړه د هغې په وهلو کې اوس هغې لاړ جو ښې وډبولي فاطواف بآل رسول الله صلی الله علیه وسلم وګرځېدل په آل د نبی علیہ السلام باندې نساء کثیرون ډېرې زنانه یشکون ازواجهن چې شکایت کوي د خاوندانو باره کې. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام فرمایل لقد اطواف بآل بیت محمد یقینا اوچورلېدلې وګرځېدلې فآل د کور د محمد رسول الله باندې نساء کثیرون ډېرې زنانه یشکون ازواجهن چې شکایت کوي د خپل خاوندانو باره کې. لیس اولئک بخیارکم ندی دغه کسان غوره د تاسو نه یعنې تاسو کې غوره خلک دغه نه دی مطلب داسې مه کوئ. الله رب العالمین دا عمل لنكونن من الخاسرین ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.